خانو صابر صاحب وایي چې د ژوند سارا ته مې د مینې باډیوه راوړې ما د احساس د ګل په لپه کې لمبه راوړې او زه د مین زړه د رضا نه بغیر نه پایم ما کله کله د جانان کلي ته شپه راوړې د لیونتوب د جنګ په زغره کې من غښته ایمان ما د سحر مونځ د ځان سره نیزه راوړې او دغه سړی د محفل رنګ ته ګوري اوروي څه هم یې غزل راوړې هم یې قصیده راوړې د انتظار د هر تودو غرمو خلي صابر د خپل ارمان د ونې سوري له دمه راوړې زما د غرونو د ښایست له غمه هر سوداګر د کرش ماشین او فولادي سینه راوړې دغه شعر پکې د مختار ته عابد صاحب وایو پس یوسف خان عابدو پتا پسې خو به خوږیږي آخر زړه دی کنه پتا پسې خو به خوږیږي آخر زړه دی کنه په جدایۍ به دې دردیږي آخر زړه دی کنه او ستا ډېر دروغ ورته رښتیا کړمه دوکه یې کړمه ستا ډېر دروغ ورته رښتیا کړمه دوکه یې کړمه یو ځل به خامخا پوهېږي آخر زړه دی کنه او لکه د غر عمرې درانه غمونه خو مړی شي لکه د غر عمرې درانه غمونه خو مړی شي خو ډېر په لږ څه خفه کېږي آخر زړه دی کنه هغې یو کس پکې عابده ځان له ځای کړی دی هغې یو کس پکې عابده ځان له ځای کړی دی پکې نور خلق نه ځایېږي آخر زړه دی کنه او عابد صاحب دغه هم وایي چې بخمیر ته دې ډالۍ وي چې خپل زړه چې دې نه وي یاره مه راځه خپل زړه چې دې نه وي یاره مه راځه تش زما د زړه لپاره مه راځه زه به ستا د کور په لاره نه درځم ته زما د زړه په لاره